د ملګرو ملتونو عمومي منشي بانکیمون نن دوشنبې په ژنیو کې د خبرو اترو کوربه دی چې هدف یې په یمن کې د متخاصمو ډلو ترمنځ د هغې جګړې لپاره د سیاسي حل لارې موندل دي چې له امله یې په زرګونه خلک وژل شوي دي. په دې غونډه کې به د حوثي شیعه یاغیانو د استازي په ګډون چې نن ناوخته ژنیو ته رسیږي سعودي عربستان ته د تښتېدلي یمني جمهور رئیس عبدالربو منصور هادي استازی او د یمن د سیاسي ډلو استازی برخه اخلي، خو تر اوسه لا څرګنده نه ده چې یمني مخالفې ډلې به د یو بل سره وګوري که نه. موږ مسؤلیت لرو چې باید عمل وکړو. د دې بدمرغې جګړې تر پیلېدو مخکې هم یمن د نړۍ په یو شتمنه سیمه کې د نړۍ یو تر ټولو بېوزله هېواد و. د مې له میاشتې راهیسې په جګړه کې څه د پاسه 2600 کسان وژل شوي چې نیمایي یې ملکي خلک دي. د جګړې ښوونځي، روغتونونه او د هېواد لرغوني کلتوري میراثونه له منځه وړي دي. نن د یمن موجودیت د خطر سره مخامخ دی. یمن په اور کې سوځي او ښکیل اړخونه جاروباس کوي. د یمن لپاره د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د دفتر په یوه اعلامیه کې راغلي چې په دې وروستیو اونیو کې په یمن کې د شری او وژونکي تبې ډېرې پیښې ثبت شوي چې د عامې روغتیا وضع یې له بحران سره مخ کړې ده. د ملګرو ملتونو عمومي منشي د یمن د حکومت هیئت ته وویل چې د نړیوالې ټولنې لومړیتوب د حکومتي ځواکونو او اوسي یاغیانو ترمنځ د جګړې ختمول دي. کله چې د سولې او امنیت خبرې رامنځته کیږي نو په یمن کې سوله او امنیت یو له لومړیتوبونو څخه وي. له همدې امله موږ دلته راټول شوي یو. تاسو نه مننه چې د خپلو خلکو مشرتابه کوئ او هغوی ته ژمن یاست. په داسې حال کې چې د یمن د جګړې ښکیلې ډلې نن په ژنیو کې د خبرو اترو لپاره تیاری نیسي، د رویترز یو عیني شاهد وایي د سعودي عربستان په مشرۍ ځواکونه تیره شپه د یمن په پلازمینه صنعا باندې بمبارد وکړ. د دې هوایي برید په ترڅ کې چې ستره چاودنه رامنځته شوه، د ښار جنوبي او لویدیځه سیمه په نښه شوې وه. د سعودي عربستان په مشرۍ د څه باندې درې میاشتنی بمبارۍ نه وروسته په یمن کې داسې بنبست رامنځته شوی چې اوس ایران پلوه حوثیان او سالې یا په ریاض کې میشت ولسمشر عبدالربو منصور هادي ترمنځ د جوړجاړي نښې ډېرې کمې ښکاري. برېښنا عمرخېله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.